pakiran si. Alors, regardez de là, ce que... Je vais faire un tour, il est là, il est là. Je vais faire un tour, il est là. Je vais faire un tour, il est là. Je vais faire un tour, il est là. Gora la la, monta la gora. Ya de mixer machine de. Ata ho sara de kari kar de. د کوانې علاقه ده چینار دسته وای دا مخامخ ده پوری ده جسول لی پڑنا را پوری ده کت ده سیدنا دسته چینار ملیگی یو ټپ کې یو غړای سنې اچي یو بجري اچي ا یو ور سره کرش اچي درې بالټي وګوري دا مار جوړې پدې دا تاسو پته چې دا کې نه ویشتل دا چې وي دې مخکې ټپ خالي کې نور پکې وروسته دا واچي بیا دا اوبه ورته وویستې مالی ورته وشته فرش چونه ای اور یو پورای سیمو یو پیو کاره ورته وشته بجری وده ایده ورته وشته
کار ماشاءالله ډېر تیز کړ دای شل منټه د دومره کار یې ورسوه خبر اور ادم سٹارٹ ہے کنا او دا سٹارٹ ہے تاسو کته نه ډایرک کته شه دا اسمال ګډ کو دراني ګړای کسان دا به دې پر نه دا ما لړې پجو کته شه دا گاڑی والا ورتا ولڑ دی دای مصریان دی دای وسوک دې منی ورست بیا لګمال نور اچي بیا به ګرماله کې دا چې کوم دې دا سړی مسلې دې دا سره دا فقید مسلې دې اوس په موږ یو څو کسان سره خبره کوو دا موږ سره موجود چې کوم دی دا د بجلی کاریګر دی دا یې بجلی فټنګ کړی دی د نه موږ د بجلی باره کې تپوس کوو السلام علیکم وعلیکم السلام حاجی ستاسو نوم دی صفی الله ښه داسې بجلی فټنګ تاسو څه طریقه کار سره کوئ دا پوائنٹ څنګه مقصد څنګه کار دی او څه طریقه کار دی پوائنٹ خو موږ ته پتا نشته چې څه پوائنٹ چلی کې خو موږ خپل حساب یې خپل روپے په ټول په بار روپے مختلف کارونه جی دا تاسو یو په کمره کې سلور اولډری راولای دا بیسیکلی دا سلور اولډری نه وی دو اولډری بچت کی وی او دوی کې په دیوال راولو پنسل اګون را بارا
دلته چې کوم دي مو خلور اورډر کې په چټ کې ورته دا کار دي دا څنګه دلته کوم خلک کوم ډیمانډ نه بتاغه دي کار خا دې سره تاسو ما دوا چټ کې چکیږي نه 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 ولي کوي اوس دا لاندې چې کوم دي 2 انچ پورې دي دا غدي تاسو کتې شه پرای دا جی نور خبر مسی سره وکړو چې دا کوم مال دی دا مصری دی او سرین نوم دی دا مصری صاحب دغه تاسو سریاګان ایک دی لاندې باندې ها او دا چت مال چې کوم دی دا 100 انچ دی 4.5 انچ دا سومر کې پخېږي د دې عمر سوې تقریبا چې دا کې پخې دو 15 راځي ها 15 راځي صحیح دا تاسو کتې شه دې باندې وستو به ګرماله وي